सूरत बुरूज की दरी शवाहिद पेश की परातलो द क़यामत और बिया वर सरा द तखवीफ दुनियावी और नमूना पेश की लका फिरौनियान जिक्र कल करना दाव मगी तनिज़दी खलक देखा जिसमरा जुल्म में कहो हक परस्त सरा दुनियावी तखवीफ और नमूना बयान अब यार पसी द नूर जिक्र की आदियान समूदियान आखिर के बाद तरगीब कुरान का जिक्र बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्समाए ज़ातिल बुरूजी गवाद आसमान गटो गटो स्तूर वाला वल्यौमिल मौऊदी और गवाद आगरवत के वादे कड़ी शुदा रोज़ द क़यामत वशाहिद व मशहूद और शाहिद गवाही कौन के मशहूद और गवाही कड़ी शुवे नगोरा दिन असोक यौ शेख ली बल शेख ली कि शाहिद कुरान दे और मशहूद तौहीद दे शाहिद पैगंबर दे और मशहूद कुरान दे शाहिद कुरान दे और मशहूद रोज़ द क़यामत ता होना बेहतर अदादा कि वह शाहिद व मशहूद हर गवाही कौन के और जब सुबान ने गवाही की नागा यादी था कहा पैगंबरान दी गवाही कौन की उम्मतुने दी मशहूद कहा कुरान दी की गवाही कड़ी दा रोज़ द क़यामत ता ची पदी ये गवाही कड़ी दा आम माना ते नवराज दा पसुबान दी गवाही गवाहान खुशी कर शु जो पसु गवाही आसमान रोज़ द क़यामत और शाहिद व मशहूद पदी गवाही ची क़ुतिल अस्हाबुल उख़दूद ची द खंदकुन वाला खलक पलानत कड़ी शु टोल पदी गवाही खंदकुन वाला खलक सो को मुस्लिम की दा रिवायत तफसील कर रहा है हदीस मुस्लिम शरीफ की कि ईसा अलैहिस्सलाम नपसो दगा वक्त की जालिम बादशाह जू नवास मुशरिक नागो दास यो काहिनो या जादूगर सातले दबा और क्या सर बदावा बलागान नो अगर बुढ़ाशी और जोर से बादशाह तयरा तो यो दास अकलमन अलकुगोर और खियार चीजों तदारी लमुखे में चीज़ी न महरूमा नशे जमा पता नहीं लगी कोस नो यो अलग के पैदा तो अब्दुल्ला इब्न तामिर अदा दे रकलमन नागवादी राह काहिन लबतर आतनो अदब तो कोडी मंतरे होई वलारे ओजरतनो दासियो जुंपड़ा होनते वा आगे की सरकार का नो सराहिब पके नास्ते सरे हक परस्तो रही साया नवा के हुआ हक परस राहिबान हा कि अखबार और रहबान यादी केना सवसर खबर शुरू करी तो सके वे दाकार को मदीरा तो वेचे सबक आया न अगो तो दगम आया खुजुब हम तो यो यो टके है वे खदम अगो ता सही कार शो कलिमे व तो हुआ तौहीद व तो नो दे बसरा तनो यो रदुई दा सिलार हुआ पागे की और जिंदा सर रावते और खलक टोल डब करे हो इच्छा पे तवक्कल न शकोले दा लक रहे और गशी लिंदे रावत अजी गुजारे हो को नरावशी ने पूरे इस्तागमर से हलाक से खलक राजम शो फिर ना उधर मुजाहिद लक दा सोक ले तुमरा नबस अगी नबिया तपोसु को चिदा ख्वालिक दे कना चिदे दे काहिन और नजूमी सर सबक कोई गोरा तो सुमरा घट कार्य हो अरे पदे खुशहाल हुई चिदा दो पहल में नजूम सराव को चिदा पोस्ट लो को नागवी ना दा हमारा दे राहिब ने यो कलिमत दकड़ी दा बिस्मिल्लाह न बस पागी तो इतार को दा पागी बान दा से कारो अगर राहिब सोक दे दे करना
راوغتو هغه خو یې پاره باندې کټو ابي یو بادشاہ دی الک سره یو 1500 تنه او سره لګل چې دی غر ته بوزه او چې دین د سر اخلاص شنو بیا تاسو راځي چې دې څنګه غر ته بوته نو غر کې زلزلہ رااله خلق راو تختی دا دی یوازې پاتې شو څوک پکې مړ شو بیا وی دریاب ته ادور خلق ور سره کې چلته کې دریاب ته کشته میانته شنو بیا دیو ورده تاسو نه راځي انتلانو حوالان ندی کشته ماته کړن دی ډوب شو هغه پکې پاتې شو نه بیا راوته ډیره بادشاہ ته وی زما مرګ کې مطلب دی وی آو ویا خو آسانه ده په تبغشه لیند واخلي او ما تبغشه ونیسي وګورئ چې بسم رب الغلام بسم رب الغلام نه چې بادشاہ داسې وکړ نو دی خاموش شو خلق ټول موحدین شو بس چې څوک به پلنو جوړ بسم رب الغلام به وینو ټول مسلمانان شو بادشاہ وی چې بکارو شو ټول خلق واوریدو مونږ ته څه پته مونږ وی دی غلام دی کنه نو بس ویلې کله دیو کنه نو کله دیو کنه ست ورونه پکې بل کړل او بس دی به راوستو ورزول به وته دی به راوستو ورزول به وته دې کې د زنانا واقع امر راغلی و راوستاوي توبه باسي کنه وینا ما ماشومه ته مخ کې ورځو چې ورځو نه غمور ته چې کړی وی راځه کنه ور نه دی بس هغه مور پسې ور ټوپ کنه دې کې اور جبا وکړه نو چې څوک چا پیرا ناست لوی کافرانو ټول راګیر کړه اوس وځول حدیث نه بچو هغه ته اصحاب الحدود وی علاق ذکرې شي پلانت کړی شو خاندان د خندقونو د اور ذات الوقود چې ډیر خشاکونه راجمع کړیو کله چې دی ناست پاره باندې ټول وهم علامه يفعلون بالمؤمنين شهود او دی پاک کار باندې چې دی مؤمنانو سره کوم ظلم کو نو حاضرو ناس تماشې ته به ناس هغه به ورغول حدیث ګنا کړو وما نقموا منهم دی بدنو غړلې دی مسلمانانو نه الا مگر دا خبر ان يؤمنوا بس دا خبره ده هر زمانہ کې ایمان دا د خلق بدی شنو ایمان راوړ په الله باندې چې زور اور دې استایل شوی هغه ذات او چې خاص اغله روات شهید اسمانو د زمکو دا الله پارس باندې حاضر او پوه دې ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات بشکاکسان چې ظلم کوي په مؤمنانو نارینه او زنانو باندې بیا توبه نو باسي دې لپاره عذاب د جهنم دی او عذاب سوزون کې او بشکاکسان چې ایمان راوړ عمل کی صالح دې لپاره جنتونه دي چې بهيږي بلاندې داغین نهرونه دا کامیابی لوی ده ان بطش ربک لشدید یقینا چې نول درفت ډیر سخت دي انه هو يبدئ ويعيد بشک رفت ذات ته چې پیدا کوي مخلوق اول او بیا به ژوند کی پس د مرګ نه هو الغفور الودود غلا بخشش کون کې د محبت کون کې د خپل بندیانو سره ذل عرش المجید و مالک د عرش د ډیر لوی فعال لما يريد کون کې دا کار چې را دی وشي اې راغله تا قرآن کې خبر د لخرو چې فرعون او سمودیانو ډیر لوی لخر یو سره او دا موجوده بل الذين كفروا في تكذيب بلکې دا کافران چې دی په ډېر لوی تکلیف کې د قرآن والله من ورائهم محیط الله د دین غیر چاپیر احاطه کړی دا اذ قلنا لك ان ربك احاط بالناس تاسو موږ نه دی ویلي چې دا خلق موږ په قبضه کې اغسته دي بل هو قرآن مجید دا کتاب خود د دروغ کتاب نو بلکې دا یو قرآن دی ډیر د عزت او د شرافت کتاب دی فی لوح محفوظ
هغه تختو کې دی چې بچ دي محفوظ دي دار خطایا نه